سلامونه سړی مشه لا شمشاد نه ده لاسو بجو دو ساعت خبري ټولګه ته خراب واس نن پنځ شنبه د خبرګولیا جوزادری ماو د می د میاشتې دروښته منې ته په پپل کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سر ټکو ته دا مخنیمی پر وړاندې پاتې راغلی پاکستان یو ځل بیا د خپل امنیتي پیښو ګټه افغانستان ته نیولې له ایران سره یې خپله خواشیني څرګنده کړې د ملا عبدالغني برادر په مشرۍ پلاوي د ایران د ولسمشر فاتحې په مراسمو کې ګډون کړی د پولیو پر وړاندې په مبارزه به بحث وکړي دوحه کې د عامې روغتیا سرپرست وزیر په ګډون د تخنیکي ګروپ ناسته پیل شوې او د امریکا په لوا ښار کې طوفان شاوخوا څلوېښت کسانو ته مرګ ژوبله اړولې ده ښه راغلاست بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم پاکستانی چارواکو ادعا کړې چې په دې هېواد کې امنیتي پیښې له افغان خاورې تنظیمېږي د دې هېواد پاوز ادعا کړې ده چې په پاکستان کې اوسنۍ امنیتي پیښې له افغان خاورې پلانېږي او په دې هېواد کې زیاتوالی موندلی دی د پاوز خپره کړې خبر پاڼه کې راغلی دي چې دغه وسله وال بریدګر په دې هېواد کې امنیتي سرتیري او ولسي وګړي په نښه کړي دي د خبر پاڼې سره سم د پاکستان امنیتي ځواکونو په تېره یوه میاشت کې د افغانستان او پاکستان فرضي کرښې ته څیرمه د عملیاتو په لړ کې نهه ویشت تنه چې دوی یې وسله وال بولي وژلي دي پاوز ویلي دي چې په دغه عملیاتو کې چې بلوچستان ایالت په ژوب سیمه کې د اپریل په یوویشتمه پیل شوي دي تر اوسه دوام لري په کې د پاوز یو افسر هم وژل شوی دی اسلامي عمارت تازه د پاکستان پاوز ادعاو په تړاو څه نه دي ویلي خو له دې وړاندې یې دا ډول ادعاوې بې بنسټه بللې افغان پلاوی د ایران د ولسمشر فاتحې په مراسمو کې ګډون کړی بهرنیو چارو وزارت وایي چې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر په مشرۍ یو لوړ رتبه پلاوی د بهرنیو چارو سرپرست وزیر په ملتیا د ایران ولسمشر سید ابراهیم رئیسی او بهرنیو چارو وزیر حسین امیر عبداللهیان د فاتحې په مراسمو کې ګډون کړی دی بهرنیو چارو وزارت مرستیال بیان په وینا د اسلامي عمارت پلاوی د ایران له نوي سرپرست ولسمشر محمد مخبر او بهرنیو چارو وزیر باقر علي سره هم کتلی او د ایران له حکومت او ولس سره یې خواشیني څرګنده کړې ده ټاکل شوي چې د ایران د ولسمشر ابراهیم رئیسی او بهرنیو چارو وزیر امیر عبداللهیان نن په مشهد کې خاورو ته وسپارل شي یادونې وړ ده چې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال په مشرۍ یاد پلاوی تېره ورځ ایران هېواد ته په سفر تللی د عامې روغتیا سرپرست وزیر د پولیو لمانځه وړلو پروګرام د تخنیکي مشورتي ګروپ ناسته کې ګډون کړی دغه وزارت په خبر پاڼه کې ویلي دي چې سرپرست وزیر ډاکټر قلندر عباد او مل پلاوی قطر ته د سفر په ترڅ کې دوحه کې د پولیو لمانځه وړلو پروګرام تخنیکي مشورتي ګروپ ناسته کې ګډون کړی عامې روغتیا وزارت وایي چې سرپرست وزیر دې غونډه کې له تمویلوونکو او مرستندویه ادارو غوښتنه کړې ده څو په افغانستان کې دغه پروګرام او روغتیایي سیستم د پیاوړتیا په برخه کې لا ډېره همکاري وکړي یاد وزارت زیاته کړې ده چې په دې څلور ورځنۍ غونډه کې به د پولیو لمانځه وړلو پروګرامونو لپاره له اوسنیو شرایطو سره سم نوې سپارښتنې او حل لارې وړاندې شي د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د ایران ولسمشر د مړینې د غم شریکۍ څرګندولو په موخه د ایران سفارت ته تللی ارکوا خبره کړې خبر پاڼه کې ویلي دي چې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی د بهرنیو چارو وزیر حسین امیر عبداللهیان او مل پلاوی د مړینې له امله د تسلیت وړاندې کولو په موخه د ایران سفارت ته تللی دی د خواخوږۍ په موخه ځانګړې شوې د ناسته کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د پخواني ولسمشر رئیسی اړیکې له افغانستان سره ښې بللې دي او تمه یې ښودلې ده چې له دې وروسته هم د افغانستان او ایران ترمنځ اړیکې لاغښتلې شي د پانګونې بین الوزارتي کمیټې نوبتي غونډه کې پر یو شمېر طرحو بحث شوی دی ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت وایي د پانګونې بین الوزارتي کمیټې نوبتي غونډې ته د خصوصي سکتور له لورې د حیرتان بندر اړوند نایب آباد سټیشن
او جلال آباد کې د سوداګریز مرکز او یو شمېر نورو برخو کې د پانګونې طرحې د بحث لپاره وړاندې شوي دي. په دې غونډه کې تر هر اړخیز بحث وروسته د جلال آباد ښار وچ ډن ساحه کې د ښاروالۍ پر ځمکه د وپوړیز سوداګریز مارکېټ جوړولو طرحه تایید او د منظورۍ لپاره اقتصادي کمیسیون ته لیږدول شوې ده. د دې طرحې له مخې به خصوصي سکتور 298 میلیون افغانۍ په پانګونې سره وپوړیز سوداګریز مارکېټ جوړوي چې ټول ټال پکې 506 دوکانونه شامل دي. د ریاست الوزراء ادارې مرستیال په مشرۍ د کډوالو ستونزو ته د رسېدنې عالي کمیسیون په ناسته کې پر یو شمېر مهمو موضوعاتو خبرې شوې دي. ارګ پرېکس پاڼه لیکلې دي چې د دې غونډې په پیل کې د کډوالو ستونزو ته د رسېدنې عالي کمیسیون کړنې، لاسته راوړنې او فعالیتونه ارزول شوي دي. دغه راز په غونډه کې هېواد ته راستنو شوو پانګوالو ته د ښارګوټو او پارکونو د جوړولو په ځانګړې توګه د عیاد کمیسیون د کمیټو کړنلارو په اړه هر اړخیز بحث او لازم تصمیمونه نیول شوي دي. کډوالو ستونزو ته د رسېدو عالي کمیسیون دا ناسته داسې مهال کوي چې لا هم هره ورځ لسګونه افغان کډوال په جبري ډول له پاکستانه ویستل کیږي. بیا هم خراغ لای په همدغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټډیو کې د سیاسي چارو شنونکي هغلی عمر نهزت صاحب د چې ورسره به په دې تړاو باندې پوښتنې ولرم. نهزت صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست وایم. ستړي مه شئ، په خیر راغلی. ډېره مننه نهزت صاحب، تاسو راپور هم واورېد او له دې هم خبر یاستئ چې تېره وړمه ورځ د شانګهای همکارۍ او سازمان غونډې وې، موخې څه دي؟ تشکر. به نام خداوند یکتا و هستی ساز، با ادای احترام به شما کارمندان بخش تخنیکی ترین و هموطنان عزتمند، درست سازمان همکاری شانگهای بعد از ازم پاشتن اتحاد شوروی وقت و ختم جنگ سرد و ازم پاشتن پیمان وارسا در سال 1996 تحت نام اتحاد کشورها شکل گرفت و هدفش بسیار محدود بود که هدفش فقط هدف اقتصادی را در قدم اول دنبال میکردن بین کشور تاجیکستان و بین کشور چین و روسیه و قزاقستان، و ما بعد در جلسات بعدی گسترش پیدا کرد اعضایش و در این زمان نامش هم تعویض شد به تحت نام سازمان همکاری های شانگهای که کاربرد کلمه همکاری در این سازمان تو کمکی را بیشتر توسعه داد. خوبی سازمان اون شکلی که وسعت پیدا کرد اعضایش بیشتر شد، در این زمان اهدافش هم وسیع تر شد. اهدافش نه تنها سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی هم اهدافش شد، و امروز آنچه که مربوط به اهداف از این میشه بیشتر دغدغه سازمان همکاری شانگهای طور ای است که جهان به شکل یک قطبی باید بسازن، از جهان چند قطبی حمایت میکنن، طور از میلال جهان یک قطبی را میخواین، از میلال اجمونی امریکا را میخواین، و در این زمان طور تلاش دارن تا نظم نوین جهان شکل بگیره، چون وضعیت جهان انارشیک است. اینا مدعی هستند که ما نظم نوین جهان ما شکل بدیم. بله، که چیرته وګورو، تېره ورځ په دې غونډه کې د بېلابېلو هېوادونو نظرونه د افغانستان په تړاو باندې وو. د لومړی د قزاقستان د ولسمشر نظر وګورو، د نړیوالې ټولنې د پاملرنې په هکله باندې دوی ټینګار درلودو چې د افغانستان په تړاو د دوی پاملرنه رامنځته شي. څه ډول پاملرنه؟ که چیرته موږ د امارت د ځینو چارواکو وړاندنیو نظرونو ته وګورو چې نړیوالې ټولنې افغانستان له پامه غورځولی دی، څنګه پاملرنه باید موجوده وي؟ خب با توجه به اینکه جیوپولیتیک افغانستان از منظر جیو اکونومیک و جیو استراتژیک به سایر کشورهای همسایه و منطقه عایض اهمیت بوده در گذشته و آلی هم عایض اهمیت در آینده هم خواهد بود. از این جیوپولیتیک میتونه کشورهای آسیای مانه به جنوب وصل شود، جنوب میتونه به شمال وصل شود. این جیوپولیتیک میتونه نقش بسیار اساسی در رابطه با اهداف استراتژیک چین که بسیار بزرگترین اهدافش است که یک کمربند یک جاده از مسیر راه ابریشم با آسیای میانه، آسیای میانه به اروپای شرقی را وصل میکنه، آسیای میانه به اروپای شرقی. این میتونه بسیار نقش اساسی را آغازش از قلمرو ما هست بازی بکنه. روی این ملحوظ یک سر نگرانی ها کشورها دارن نسبت به جیوپولیتیک افغانستان، و بیشتر هرچندی که اهدافش بسیار گسترده است
شانگهای اهداف سیاسی هم داره، اقتصادی هم داره، اجتماعی هم، فرهنگی هم، ولی بیشتر در یه آخر تمرکز بر مسئله امنیتی کردین. به خاطر تمرکز بر مسئله امنیتی کردین که اگر امنیت در منطقه برقرار نباشه، اهداف سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی تامین نمیشه. روی ملحوظ دو تمرکز بیشتر دارن، در هر نشستی که صورت میگیره لنگر میندازن در رابطه به این مسئله که تضمینات حقوقی از امارت اسلامی با خود داشته باشن تا بستر ایجاد شود، بستر امن به خاطر دیتانت منطقوی در یک شکل بگیره. بله، نه سب دامنیت پا تراو بندیم و ویل تیره روز پا دی غونده که دا پاکستان دا بحرانه یو چار و وزیر ساقدار خبری به تاسی وریده لیوی دوی پا افغانستان که امنیتی وزیعت یو ور بیاد اندیکنی ور و بالم او غختانه وکره چه پا افغانستان کشته حکومت سرپرست حکومت دی دا وزیعت پا کنترول که کوخه خوکریم ولی پاکستان پا کراتو بندی هم دا اندیکنی سرگندی یو وقت هم پا نریوال استیجونو که خب مشکل حساسی دایی است که پاکستان در رابطه با بوران نیابتی استخباراتی افغانستان در گذشته دور هم نقش داشت، آلی هم نقش داره. آلی هم به نیابت از کشورهای استعماری من جمله انگلیس و امریکا در منطقه نقش بازی میکنند. هدف اساسی پاکستان در داخل کشورش همی است که تا خود از ثبات سیاسی اقتصادی ببخشه، از آنجایی که از بد به تاسیس تا کنون یک نظام با ثبات نداشته، طور پیوسته بلا سر کودتاها و کامش طور به قدرت رسیدن پس عزل شدین و در این زمان با دستکاری انگلیس و به شکل چارتکه با فرهنگ بیگانه شکل گرفته، پاکستان کوشش میکنه که به خاطری که قناعت به تک کشورهایی که برش نان و نمک میتن، اما برف بمب خود بالای افغانستان بندازه و بگویه که در افغانستان اگر شما امنیت منطقوی میخواین، امنیت همسایه را میخواین، امنیت جهان را میخواین، مشکل اساسی افغانستان است. در حالی که خود پاکستان در سطح منطقه از بعد به تاسیسش که تقریبا 70 چند سال میگذره، 76 75 سال، این کشور با هیچ همسایه شد همسایه نیک نبوده و پیوسته مداخله در امور کشورهای همسایه بوده و هنوز هم هست. دهشت افغانان را در کشور خود پرورش داده و هنوز هم پرورش میده، از او استفاده ابزاری میکنه به خاطر اینکه به اهداف استراتژیکش. و اینجاست که پیوسته ما را متهم ساخته و متهم میکنه. حتی چند قبل آقای رئیسی که امروز نیستن فوت کردن، با خود صدر اعظم پاکستان یک اعلامیه مشترک، یک قطعنامه مشترک صادر کردن. در او هم متهم ساختن افغانستان که گروه دستای دهشت افغان در داخل افغانستان در آن موثر. بله، نه زت سبوس که چیرو گروه اندیخنی ولی موجود دیدیم، نه یوازې دغه د شانگهای سازمان که دوی دا د وړاندې هم دا وی تازه هم دغه نن ورځ د پاکستان پاوز هم دغه ادعا کړې ده چې په افغانستان کې دغه ډلې شتون لري، وسله والې ډلې دي، تراګرې ډلې شتون لري، له دې ځایه د پاکستان امنیت ګواښي. یو بل مثال هم ورکړی دی چې د ډیوران دا منلې یا هم د فرضي کرښې تر څنګ دوی 9 وسله وال وژلي دي چې د دوی په وینا باندې که چېرې راشو اوس دغه ادعاو ته لومړی ځل نه دی، دویم ځل نه دی، ولې دغه ادعاوې کېږي؟ اوس د دې لپاره همدا ثبوت کېدلی شي لکه دا نن چې دوی وړاندې کړی دی. خوب مشکلی است که ما اکثر کارهای خانگی خود ما انجام ندادیم. ما مشکلات خود داریم، حکومت ما هنوز نظامند نشده، 3 سال تیر شد، قانون اساسی ما نطاق گذاشته شده، نه مسوده شده، نه تعدیل شده. یعنی حکومتی که نظامند باشه باید قانون اساس داشته باشه. اساس داخلی نداریم، اساس خارجی نداریم، در ملل متحد نمایندگی نداریم که ما از خود بستر میور منافع خود لابیگری بکنیم. هر کشور کوشش میکنه که مشکلات چالش هایی که خودش در منطقه خلق کرده به خاطر میور منافع ملی خودش بازی میکنه، مطابق با اصول روابط ملل بالای ما اولا میکنن. ولی ما نمیتونیم لابیگری کنیم، چون جهان امروز امارت اسلامی را به رسمیت نشناسه. تنها 30 چند کشوری که به شکل دیفکتو امارت اسلامی به رسمیت شناختین، این حالت دیفکتو حالت زمینی است، موقتی است و هم روی سر مجبورت های سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی شون این کار کردین اران شکننده هسته. تا زمانی که ما به شکل دیجور به رسمیت شناخته نشیم، مطابق با اصول روابط ملل، نمیتونیم در میوار منافع ملی خود ما در سطح بین المللی نقش خود بازی کنیم و اتهاماتی که کشورهای خرد کوچکی که عمرشون به اندازه نواسای افغانستان هم نیسته، ما زمانی میتونیم اتهامات رد بکنیم که ما واقعا تو تصمیم گیری در سطح بین المللی باشیم، که متاسفانه تا امروز ما تصمیم گیری در بین المللی نیستیم. ده هیوادونو همکاری په دې برخه کې څومره کېدلی شي؟ اوس چې تاسو ویل چې تر هغې افغانستان په رسمیت نه وي پېژندل شوی، اوسنی حکومت نو ستونزې ګواکې موجودې اوسي، نه یوازې د ایران هغه اعلامیه چې تاسو وړاندې ورته اشاره وکړه، له چین هم ورته اندېښنې د پاکستان سره یو ځای د افغانستان په تړاو باندې څرګندې کړې وي. چین د شانګهای سازمان همکاریو سازمان کې البته ګډون درلودلو، د چین پالیسي د افغانستان په تړاو باندې بیا څه ده چې له یوې لورې د افغانستان سره دوی د غوره او نیکو اړیکو په تړاو باندې وایي، له بل پلوه یې د اړوندو هیوادونو سره په نظر کې شریک وي؟
خب شما ببینین، از یک طرف ما چالش‌های داخلی خود داریم، چون کشور مربوط به جهان سیوم هستیم، فرایند ملسای درستانی تایی نکردیم، انوز حکومت ما برسمش ساخته نشده، تعدید داخلی هم داریم، خارجی هم داریم. مطابق به اصول روابط بین الملل، هر کس در میبر منافع ملی خود بازی میکنه، کنشگری میکنه. چین دقیقا تو لنگر انداخته در افغانستان و بیشتر سیاست امروزی چین سیاست اقتصاد میبر است و تلاش میکنه که به طور عمومی شکلی که در چارچوب شانگهای منحصر به اقتصاد نیستند، در اساس سیاسی اقتصادی اجتماعی فرنگی هم برنامه دارند و دوجه مقدمتا کوشش میکنه که از در مجری اقتصادی زمینه را برای خود مسئله کنه برای تحقق اهداف دیگه خود چین. ولی تا جای دم میشه چین از این وضعیت تو آنارشیک استفاده میکنه، به تلاشی که جهان غارتگر است، یعنی منابع ما را به طور قسمی که لازم است خام خری میکنه، به طور زمینه را برای پروسس داخل کشور مساعد نمیکنه که لااقل زمینه شغل پیدا شوه و مختصی ماده ایجا کار بکنن، بستر برای نابودی فقر ایجاد شوه، این کار را نمیکنن، ولی خام خری میکنن، مواد ما را منابع ما را کش میکنن، با وجودی که تعهداتشون است که ما زمینه را برای طور همینجا برای پروسس مساعد میکنیم، تنوز اقدام نکردین و این طور به ضرر کشور ما در امروز و فردا تمام میشه و این خطرناک مسئله هست. عین دیدی را که چین داره دقیقاً پاکستان هم داره، ولی یک چیزی که روشن است که مطابق به خط مش شانگهای است، در جلسه سال قبلشون که در آنلاین ریاست شهن به عهده داشتن، ایران هم به صفت عضو پذیرفته شد در اونجا، در اون جلسه اونجا سه تا مسئله بسیار مهم اساسی در خطنامه خود مطرح کردن که اگر امارت اسلامی بتونه از اون مزایا استفاده کنه، در اون محور عمل بکنه، دقیقاً که در محور منافع ملی ماست. موضوع اولش این بوده که افغانستان رو بهطرف ما می‌خوایم، یعنی نه ما مداخله می‌کنیم و نه اجازه می‌دیم به مداخله دگرا. مخاطبشون آمریکایی‌ها بوده که ما در یک روز دیگه آمریکا رو نمی‌خوایم، شانگهای فیصله کردن. مسئله دومشونی بوده که ما افغانستان مستقل می‌خوایم و این مخاطبش پاکستان بوده که پاکستان استراتژی که داره که افغانستان نامش حذف کنه و سرحد خود در دریای مبارا دوی پاکستان یاد کنه، این مخاطب پاکستان بوده که ما شما رو تحمل نمی‌کنیم، تو پلان داری که تخته خیز افغانستان رو آسیای میانه بسازی در اینجا. این مسئله دوم. مسئله سومی که گفت افغانستان آزاد ما می‌خوایم که خود مردم بش سرنوشت خودشون تعیین بکنن، که اون مخاطبش امارات اسلامی بوده که در روی کارت‌های خود امارات اسلامی در رابطه با مسئله حکومت معنادار هم شمول تعریف شده اقداماتی رو روی دست بگیره که روی نمی خط فکری هست که در دو مسئله بیشتر تمرکز کرده کشورهای آسیای میانه که امروز بسیار وسعت پیدا کردن، خصوصا کشورهای شانگهای مربوط به کشورهای آسیای میانه بیشتر تمرکز میکنن که مسئله امنیتی و مسئله حکومت معنادار هم شمول است. چرا امنیتی به خاطر اینکه تو رقم مسئله امنیت خراب باشد، تضمینات حقوقی سیاسی امارت اسلامی در نتکود در سیاست داخلی مدون میشه، خارجی مدون میشه، قانونسازی میشه، شفایی قبول نمیکنه. هرچند که امارت اسلامی پیوسته ایگه پا گفته که ما مداخله گر نیستیم، مداخله نمیکنیم، ولی شفایی هست. اگر تا که مدون نکنه اعتماد به وجود نمیاد. یک نوع فضای آبزی هست. این فضای بی‌اعتمادی زمانی به وجود میشه که ما هم خود فکری خود مدون باید داشته باشیم، سیاست داخلی خود، خارجی خود و کارشیوه رفتاری تعاملی خود با کشورهای همسایه و منطقه و فرامنطقه. این مشکلات وجود داره. دیگه روی این ملحوظ امارت اسلامی لازم است که اساس موضوع را باید درک بکنن، یک سر تضمینات حقوقی را که مربوط میشه به کشورهای همسایه و منطقه فرامنطقه باید بدن. چرا ما نمیتونیم که ما بریده شده از جهان زندگی کنیم؟ هیچ کشوری نمیتونه کار بکنه. بله، نهضت سپسن تضمینات باید ورکر شه. اوس که چیر مو وګورو اسلامی امارات پالیسی او تو وګورو پتی روس کم دریو کلونو کې د دوی پالیسی هم بهرنی تګلارې هم معلومه ده، کورنۍ تګلارې هم معلومه ده، هیوادونو سره اړیکې هم په کومه کچه کې دا معلومه ده. تضمینات باید په کومه کچه باندې اوس که چیر امنیتي مسله کې نهضت سپ پتی تړاو باندې یو ځي پاکستان نه د موډاندې هم وویل چین چې د افغانستان سره نږدې اړیکې لري دوی اندېښنه د پاکستان سره وزې څرګنده، روسیه چې د افغانستان سره نږدې اړیکې لري حتی دوی هم د خبرې نور هیوادونو خو چې په کاراتو باندې کړی دي څنګه دغه تضمینات ورکول کیږي؟ شما ببینین امروز روابط بسیار خوب ما با چین داریم. پیشنهاد به امارات اسلامی است که از تاریخ کشور خود ما و کشورهای همسایه و منطقه من جمله چین درس باید بگیرن، تاریخ تکرار نکنن. وقتی در چین توسط ماو انقلاب صورت گرفت، ماو یکتاز عمل کرد، سازمان های دولتی و غیر دولتی جان عدس داد، در داخل هم تک ازبی حرکت کرد.
بالاخره منجر به این شد که در داخل مقتضیات مردم برآورده نکرد، مردم دست به اعتراض زدند، جنگ های داخلی در گرفت، بسیار تلفات در جنگ های داخلی دادند و بعدش خوشحالی که به وجود آمد در خود چین، این میگه که تقریبا 30 میلیون نفوذ در خوشحالی از بین رفت، چون سازمان های غیر دولتی دولتی را عدس داده بود، جان قطعا کمک نکرد، بسیار خاربار جانی کمک نکرد، تقریبا 35 میلیون نفوذ خود عدس داد. بالاخره بعد از مرگ ماو درسی که نسل دو نسل شش گرفتن، رابطه خود با جان تامین کردن، حکومت خود متخصص ساختن، حکومت خود معنادار ساختن، از حالت تک گروهی ویزبی خود کشیدن. بالاخره این روز که حرف اول آخر چین در عرصه اقتصادی میزنه و داره که تا سال 2030 ابر قدرت اقتصادی جهان شوه. روی این ملحوظ امارات اسلامی وقتی که روابط با چین داره، از گذشته چین باید که چی بوده بستر به توسعه خود چین ایجاد کرد، به توسعه سیاسی خود، اقتصادی خود، اجتماعی خود، فرهنگی خود. وقتی که ما رابطه خود با کشورها تامین میکنیم، یکی از اهداف ما است که ما الگوپذیر باشیم، تقلید نکنیم، تقلید نکنیم، الگو بگیریم و چیزی کمبودات خود ما داریم رو تکمیل باید بکنیم. از این میشه که ما تاریخ هم در بینیم، تاریخ خود ما هم که کمونست ها یک اتاز حرکت کردن، مجاهدین یک اتاز حرکت کردن، چی فایده کرد؟ دو حکومت پیشین یک اتاز قومی گرانه حرکت کرد. بله، دوستان حکومت در بعد هم در تاریخ خود ما میتونه برای ما بسیار آموزنده باشه و هم تاریخ کشورهای همسایه منطقه که چگونه توسعه کردن. بله، تاسو دیگه اون وقت حرکت یا یک اتاز حرکت په تړاو باندې ویلې، اوسنه حکومت تګلار څنګه ده؟ بله، د یک اتاز حکومت په تړاو باندې تاسو ویلې چې وړاندنې حکومتونه چې په افغانستان کې دوی په همدغه ډول باندې په یو وخت شکل باندې دوی حرکت کړی و، اوس که چیرې د اوسنې حکومت اډانې ته راشو، ټول ګډونه حکومت چې د شانګهای همکاري او سازمان په غونډه کې هم غوښتنه شوې ده، څومره دغه ټکي ته پام شوی دی؟ دغه تعریفونه سره څومره توپیر لري؟ شما ببینین مسئله حکومت هم شمول وقتی که مطرح میشه، یی خاص کشورها نیست، خاص مردم افغانستان است، اما معنادار. سه نوع تعریف از حکومت هم شمول وجود داره. کشورهایی که بیشتر لنگر مغرض هستند، حکومت هم شمول حکومت را میگن که ستنای پنجمشان جویستایشان مثل نظام های پیشین در حکومت باید باشه، در پولی طالبا اینمی است که میگه حکومت هم شمول است تا کارا استخباراتی و نیابتی به اون انجام بده. این عدید کشورهای مغرض منطقه و فرامنطقه و همسایه است که مغرض هستن، این پیشنهاد میکنن. و تا خود امارات اسلامی حکومت هم شمول حکومت رو میگو که از هر قوم یک نفر دو نفر داشته باشند و جهات تصمیمی شریک نباشند، نمایشی مثل که وجود داره فعلا. اقوام هم برن نماینده بی تاجک هستی پشتون وزبک، این درد درمان نمی کنه، اما تصمیم گیر نیستن. ولی تعریفی که در رسانه ها قبلا ما دادیم، آیا مطرح می کنم که تا حکومت اما شمولی که خواست درینه مردم افغانستان است، معنادار او کدام حکومت است؟ حکومت است که بساس چهار تا اصل ساخته شود. اصل اول متخصص، متخصص بر قومی که تعلق داره، یک میار قوم نباشه، بر قومی که تعلق داره در ساختار حکومت باید بیاد. دو، مشارکت سیاسی، آن اد اعضابی که در دروازه‌اش بسته شده، اعضابی که بک‌گراند خوب دارن، سیاسیونی که بک‌گراند خوب دارن، سابقه روشن دارن، جنایت نکنین، خیانت نکنین، جفا نکنین، به سرنوشت مردم بازی نکنین، مامله‌گر نبودن، با کشورهای وابسته نبودن، اونو سیاسی هم در مشارکت داشته باشن. این اصل دوم. اصل سوم مشارکت ملی که ما نخبگان ملی را که متعهد هستن یا با خود داشته باشیم. اصل چهارم هر کسی در ساختار حکومت بریم یا تعهد داشته باشن نسبت به منافع ملی که منافع ملی را نسبت به منافع قومی، شخصی، سمتی، گروهی، مذهبی تو ترجیح بدن. اینی میتونه حکومت هم شمول معنادار باشه، این درد ما درمان میکنه و این بستر به ختم بحران ایجاد میکنه، بحران نیابتی و استخباراتی از افغانستان نابود میکنه و میریم ما به طرف ملسوی درستی که ایرای اساسی اینی گپیز هر کشوری که میشکل میخواد دوست ماست، هر کسی که ستون پنجم میخواد اون مداخله اون مداخله بله. تاسو سلور ټکو ته اشاره وکړه چې دغه ډول ټولګډونه حکومت د افغانانو غوښتنې هم دی چې باید پام ورته وشي، څومره پام شوی دی؟ اوس که چیرې موږ وګورو، حکومت خو وایي چې موږ ټولو قشرونو ته هغه څه چې تاسو د حکومت تعریف ورته وویل چې دوی وایي چې د ټولو قومونو څخه موږ لرو په خپل حکومتي اډانه کې، په خپل حکومتي چوکاټ کې، څومره پام شوی دی؟ یو څه چې تاسو ویلې چې سیاسي شخصیتونو ته هم باید پکې برخه ورکول شي، پام برخه ورکول شوی ده او که نوي ورکول شوی؟ ولې دغه باورمندي نه ده موجوده؟ یکی از دلایلی که هنوز ما در چارچوب دیفکتو باقی موندیم، جهان به شکل دیجور به رسمیت نمیشناسه، یکی از دلایلی که هنوز اقتدار ملی را به شکل معنادار امارت اسلامی کمایی نکرده، اقتدار ملی هست که بستر بره تو پرستیج بین ملی ایجاد میکنه. وقتی که ما پرستیج بین ملی پیدا کردیم، همین است که جهان به رسمیت میشناسه. همین هست که هنوز حکومت معنادار اما شموله شکل نداره امارت اسلامی و این حکومت هم شمول نیست.
عوام شمول هست ولی معنادار نیستن که بستر برای توسعه سیاسی اقتصادی اجتماعی فرهنگی ایجاد کنه. یعنی هنوز هم امارت اسلامی طور از تاریخ درس نگرفته، تاریخ تکرار میکنه مثل نظام های سابقه. بنابراین از کجا آغاز کنیم حکومت هم شمول ساخته شود؟ چی گونه ساخته شود معنادار؟ بریم به طرف یک گفتمان ملی، گفتمان ملی حقوق میور، نه تکلیف میور که تکلیف ما را فرمت مسکو تعیین کنه یا واشنگتن تعیین کنه یا قطر یا دیگه جای. ما بریم به طرف گفتمان ملی در داخل کشور، گفتمان ملی حقوق میور را مطرح کنیم تا به حل عادلانه مسئله ملی پرداخته شود. بوران افغانستان که پیشنه تاریخی داره از جنس نیابتی استخباراتی است، یک واقعی شود، ریشیابی دقیق شود، یک برنامه ملی از ساخت شود، تنظیم شود بساس یک برنامه ملی، چون بوران ملی است. برنامه ملی میتونه که منجر به این شود که زمینه برای شکل گیری یک حکومت ملی و بستر برای یک حکومت تو موقتی نه بلکه اساسی امو طرح میتونه که ایجاد بکنه. تا زمانی که ما گفتمان سازمان نتیم، ریشابی برون نکنیم، قناعت نتیم، یک دیگه خدا که ملامت ملامت گفتن میتونیم، سلامت سلامت گفتن میتونیم. اونمو گفتمان است که ملامت هم مشخص میکنه، مستند سلامت هم مشخص میکنه. اما یک راه حل منطقی که به سلامتی کشور ما تمام شوه، هم با خود زندگی کنیم، هم با همسایه زندگی کنیم، هم با جان زندگی کنیم. حق هر شهروند افغانستان است که هم با خود انسان زندگی کنه، هم با همسایه، هم با جان یک باشه. بله، نه زت سب درسته پختنی پتوگا باندې مطرح کوم. پاکستان دری غختنی په دغه غونډه کې در لودلې د خپل حکومت پاستازیتو باندې یو امدا چمنيتي مسله چې ما وړاندې یاد وکړلم، ټول ګډونه حکومت یادای کړي و هم درنګ د اجماع رامنځته کول دي چې د روسیې غختنه هم وچ په افغانستان کې د ټولنیز اجماع رامنځته شي. ټولنیز اجماع د ټول ګډونه حکومت دوه ترمنځ توپیر شته دغه هیوادونو د غختنو په لړ کې. اول ببینین وقتی پاکستان تقاضا میکنه که اجماع منطقوی را پاکستان میخواد برای خرب برون افغانستان و یا ایست که تضمیناتی را از امارت اسلامی در رابطه مسئله امنیتی میخواین، پاکستان در طول تاریخ مغرض بوده، مغرض است، صادق نیست. از دست پاکستان، از زبان پاکستان، بسا زبان پاکستان نباید ما امیدوار باشیم که او فرمولی که پاکستان مطرح میکنه او حلال مشکل ماست، او مشکلات ما را پیچیده میکنه. پاکستان صادق نیست. ولی آنچه که مربوط به اجماع منطقوی میشه، به پیشنهاد ما است که ما اول ترجیح بدیم اجماع ملی را تا زمانی که ما خود جمع جور نکنیم، ما در اجماع منطقوی شرکت کنیم. چه مسئله را مطرح کنیم در اونجا؟ گپ ما بی‌معناست، به خاطر اینکه ما را کسی به رسمیت نشناخته و حرف ما را تاثیرگذار نیست. وقتی که ما بریم به طرف گفتمان ملی حقوق میور، خود تضبیط بکنیم، اقتدار ملی خود به دست بریم، حکومت گذار در یک مرحله گذار مشروعیت خود به دست بیاره، بستر یا به انتخابات یا به شورای حل و عقد مساعد شود که ما اینه که قانون اساسی ما تنظیم شود، سیاست داخلی ما تنظیم شود، خارجی ما تنظیم شود، معنادار با یک وزن ما بعدن میتونیم در جلسه منطقوی شرکت بکنیم که برادر تو که وقتی که نگرانستی نگرانیت ما در قانون اساسی خود پاسا گفتیم، این سیاست داخلی، این سیاست خارجی، این مقتضیات ما، وقتی که توی موضوع رو برای مطرح میکنی تو به من دلیل بگو که در کجا از کجا افغانستان تهدید میشی. در طول تاریخ افغانستان تهدید نبوده، فقط در دو مرحله، یک در زمان احمدشاه عبدالی که لشکرکشا به صاحب هندوستان بوده یک مرحله، و دومی که در زمان دولت مجاهدین حزب اسلامی آقای حکمتیار تعرضات در تاجیکستان داشتند، در اونجا که مردم تاجیکستان یعنی بیخی دلیل یک کسی برای ما مستند قصه کرد که ما مرتبه راکت میزنیم، چند راکت که زدم در تاجیکستان، در اونجا به قامت از پشت گردن راکت مسیر شانه میگرفت، یکی از هموطنان لغمانی و یک پرسنل خدمت پیاده از اداره برق همین قصه را کرد، گفت که از سر شانه من پس کرد، گفت که تو از کدام تنظیم هستی؟ من گفتم از تنظیم آقای حکمتیار. گفتی جامدی به ما جهاد میکنی یا مکتب ما را نابود میکنی؟ راکت ما گرفت ما را پس. در مرحله جهاد یک مرتبه تعرض دوجه دیگه در افغانستان قطعا مداخله گرد نبوده در کشورها در طول تاریخ مداخله پذیر بوده، چون حکومت های افغانستان در طول تاریخ حکومتی که 20 سال در گردای ما موتور بار بودن بشین به اساس نسخه‌های بیرونی به گردای ما بار شدن بر اساس سازش‌های استخباراتی او مزدور صفت بودن، ایوازی که جلب بستر به بستر به مداخله ایجاد میکردن. اما ما مداخله اگر نبودیم قطعا مداخله نکردیم و امروز هم مداخله وجود داره. وقتی پاکستان تام ورد میکنه همین موضوع را میتونه به صورت دوستانه در فضای دوستانه با امارات اسلامی مطرح کنه که 1 2 3 4 5 این دلیلش که به شکل طور مسالمت‌آمیز موضوع حل فشار چی نیازی است که رسانه‌ای میسازه از طریق رسانه ها وقتی که کار میکنه مغرض است، برای از اینکه برف بام خود بنوید که توجه جامعه افکار عامه را معطوف بسازه به این مسئله که مشکل در کشور ما نیست، در کشور افغانستان است، این کار میکنه، این غرض آمیز است. دیر مننه کرم و بدن چه بسته متشکرم. بخیر باشید، تشکر. دا سیاسي چارشنون کې هغلی عمر نهزت سیبوچه په باسکرا سره اوسم د ملرو لدمی ورسته د خبرونو دوام.
ستړي مشي خبرونو دوام ته خراغلی هم نتی ځوکونو په پکتیا او خوست کې ګڼ شمېر وسله مهمات نیولې دي. دفاع وزارت پر ایکس پاڼه لیکلي دي چې د 203 منصوري قلوډاړ ونده دوهمې سرحدي لوا د پکتیا او خوست ولایتونو په بیلابیلو سیمو کې د عملیاتو پر مهال ګڼ شمېر سپکې او درنې وسلې مهمات نیولې دي. د معلوماتو پر بنسټ په نیول شوو وسلو کې 40 میله کلاشینکوف، 55 توفانچې، 40 میله آرپیکا او 15 راکټ او 1 میل ثقیل او 2 عدده د شپې دورمینونه ګڼ شمېر لاسي بمونه او زیات شمېر مهمات او نظامي تجهیزات پکې شامل دي. د کندهار له هوایي ډګره د حاجیانو د لیږد لړۍ پیل شوه. د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت وایي چې نن پنجشنبه د کندهار احمدشاه بابا نړیوال هوایي ډګر څخه 228 تنه افغان حج کوونکي د حج د مراسمو ادا کولو په موخه سعودي عربستان ته لیږلي دي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې تېره اونۍ له کابل هوایي ډګره سعودي عربستان ته د حاجیانو د لیږد لومړۍ الوتنه ترسره شوې وه. یادونې وړ ده چې سږ کال 1500 حاجیان د حج ادا کولو په موخه د هېواد له 500 نړیوالو هوایي ډګرونو څخه لیږدول کیږي. امنیتي ځواکونو د هېواد په 15 ولایتونو کې 14 تنه د بیلابیلو جرمونو په تور نیولي دي. کورنیو چارو وزارت وایي جنایي جرمونو سره د مبارزې پولیسو د هېواد په 15 ولایتونو کې د غلا وژنې اخلاقي فساد او وسلو ګرځولو په تړاو 14 تنه نیولي دي. د معلوماتو پر بنسټ د نیول شوو کسانو له ډلې 15 تنه په هرات، 4 تنه په بلخ، 3 تنه په بادغیس او 1 تن په جوزجان او 1 بل تن په تخار ولایت کې نیول شوي دي. دغه ترګرۍ سره د مبارزې پولیسو 15 کړۍ د پرسونل ضد ماینونه چې په هرات او دوه ماینونه د نیمروز په مربوطاتو کې موندلې او ضبط کړي دي. بیا هم خراغلی د راتلونکي جون میاشتې 13 نیټې باندې د دوهې د درېمې ناستې په تړاو ویل شوي دي. د دوهې دې ناسته کې اسلامي امارت ته د ګډون بلنه هم ورکول شوې ده او اسلامي امارت یې د بلنه هم منلې ده. دا چې تېرې دوه غونډې څه ډول غونډې وې پایله یې ورکړې ده او که نه، او په دغه غونډه کې چې د جون په 13 باندې دایرېږي د اسلامي امارتو په ټوله کې د نړیوالو هغه غوښتنې چې د حکومت څخه موجودې دي څومره به ورته پاملرنه وشي. په دغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره دا سکایپ له لارې د سیاسي چارو شنونکي هغلی غلام سخي افضلي صاحب دی چې ورسره به په دې تړاو باندې پوښتنې ولرم. افضلي صاحب، تاسو ډېر ښه راغلاست. یم ستړي مشي، په خیر راغلی. زه هم خپل سلامونه او نیکې هیلې تاسو ته او د شمشاد تلویزیون ټولو کارکون تخنیکی همکارانو او د افغانستان د شمشاد ملي تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې کوم. او په زمن کې د روسته سیلابونو خونړې سیلابونو چې په افغانستان کې ډېر شمېر زمنګ هیواد وال وزپل هغه ته قربانیانو ته د کورنۍ ته تسلیت وایم او شهیدانو ته د فردوس جنت او زخمیانو ته عاجله شفا غواړم د لوی پاک رب څخه. ډېر مننه، به هم په خیر اغلی. افضلي صاحب، که تاسو راته ووایاست چې د دوهې د درېیمې غونډې په هکله چې د جون میاشتې 13 ورته ټاکل شوې ده چې دغه غونډه به بیا هم پیلېږي، موږ څه کېدلی شي د دغه غونډې چې له وړاندې یې د دایرېدلو نېټه هم مشخصه شوې ده؟ بله، دغه غونډه چې د جون په 13 او د سرطان په 10 سره برابره ده د قطر پلازمینه دوهې کې دایریږي چې اجندا یې د امارت اسلامي سره د نړیوالو او ملګرو ملتونو اړیکو عادي کول دي. نو د غونډې ته د امارت اسلامي ته هم بلنه را ورکړې تېره ورځ چې د ملګرو ملتونو د سرمنشي سیاسي مرستیاله راغلی و کابل ته او د مولوی صاحب عبدالکبیر سره لیدنه کتنه کړې ده او همدا ډول د بهرنیو چارو وزیر سره امیر خان متقی سره لیدنه کړې ده. نو هغه ته هم بلنه ورکړې ده. زه هیله کوم چې امارت اسلامي په دغه غونډه کې ګډون وکړي. دا یو ښه فرصت دی او د دې فرصت نه باید امارت اسلامي ګټه پورته کړي او هلته کولی شي چې د نړیوالو امنیتي اندېښنو او نورو سوالونو ته په مستقیم ډول جوابونه ووایي. بله، افضل صاحب، که چېرې تېرو دوو غونډو ته وګورو، د دوهې دوه غونډې تېرې شوې دي او دا یې درېیمه غونډه ده، دې څه پایلې ورکړلې؟ کومې غوښتنې په کې موجودې وې او د درېیمې غونډې توپیر به د وړاندنیو سره په څه کې وي؟
دا خو ډیر یو وجود بهیر ته پدې چې امارات اسلامي کله چې افغانستان کې واک تر رسیدلې د تر اوسه پورې هیڅ یو وخت پر رسمیت نه دی پیژندلې او نړیوال هم کوشش کوي چې د امارات اسلامي سره اړیکې ونیسي خو هر لورې خپل ګټې لري امارات اسلامي خپل غوښتنې لري او ملګری ملتونه خپل غوښتنې لري نو د دې په خاطر باندې فریدون سینرلی اوغلو ته چې دنده سپارل شوې وه او هغه راغی کابل ته او دلته خپله څېړنه وکړه وروسته د هغه د څېړنې په بنسټ باندې لومړنۍ غونډه دایر شوه بیا ورپسې دوهمه غونډه په دوحه کې پرانستل شوه نو دغه غونډې نتیجه دا وه چې ملګری ملتونه هلته امارات اسلامي ته بلنه ورکړل شوې وه په دوهمه غونډه کې ولې امارات اسلامي خپلې غوښتنې لرودلې او هغه غوښتنې ونه منل شي د ملګری ملتونو د سرمنشي د خوانه او امارات اسلامي په کې ګډون ونه کړ ولې دا ورته زه فکر کوم چې پایله به بهتره وي په دې چې یو شین چراغ امارات اسلامي ته بله افضل صاحب څه ډول شین څراغ دی چې تم یو هیله مندۍ ورسره پیدا کیدلی شي چې ګواکې دا غونډې به د افغانستان لپاره ګټورې وي خو تیر ځل امارات اسلامي غوښتل چې د ملګرو ملتونو د سرمنشي سره باید مخامخ وګوري او دوی رسما هلته وبلل شي او د هغه سره لیدنه وکړي ولې د ملګرو ملتونو سرمنشي د دوی غوښتنه ونه منله او ویل چې دوی تر اوسه پورې هیڅ هیواد په رسمیت نه دي پیژندلي ولې دا ور د ملګرو ملتونو سیاسي مرستیال خپله کابل ته راغلی ده او د امارات اسلامي د مشرانو سره لیدلې دي او دغه غونډه هم دا همدغه سیاسي مرستیال په مشرۍ باندې هلته دایریږي نو دا په دې معنا ده چې د دوی دایوه غوښتنه غوښتل منل شوې ده او امارات اسلامي هم خپل غوښتنې بیا مطرح کړې دي چې د هغه جملې نه د امارات اسلامي نوم دی او امارات اسلامي په رسمیت پیژندل دي او د دوی د مشرانو نومونه د تور لیست نه باید وایستل شي نو هیله من دي چې دغه ملګري ملتونه د امارات اسلامي ته هم امتیاز ورکړي او امارات اسلامي هم د ملګرو ملتونو غوښتنې ومني او دې غونډه کې ګډون وکړي ګډون ډېرې ګټې لري هلته کولی شي امارات اسلامي د نړیوالو اندېښنو ته په مستقیم ډول هغوی ته قناعت ورکړي او ملګري ملتونه دوی ته قناعت ورکړي او په خپل منځ کې سره سلا شي او یو د حل لارې ته نږدې شي بله یو څه چې د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیالې کابل ته د راتګ پر مهال باندې د چارواکو سره د لیدنې په لړ کې ویلي دي دای ویلي دي چې د اسلامي امارت غوښتنې دومره درندې نه دي او ګواکې ومنل شي اوس که چیرې موږ وګورو یو شمېر غوښتنې چې له وړاندې له تېرو دریو کلونو موجودې دي د اسلامي امارت لخوا د نړیوالو څخه تر اوسه هیڅ عمل نه و شوی نو اوس دغه باورمندي یعنې څنګه رامنځته شوې ده چې دغه خبره شوې ده چې دغه غوښتنې درندې نه دي او ګواکې منل کېږي به فکر کوئ چې ټول هغه څه چې اوس د حکومت څخه د وړاندیز په توګه باندې دي ټول به منل کېږي او که نه بیا به هم ملګرو ملتونو لخوا خپل شرایط موجود وي ټول غوښتنې خو زه فکر نه کوم چې ومنل شي ولې دا خو دا رقم غونډې او اړیکې تل په د امتیاز پر بنسټ باندې ولاړې او یو څه امتیاز باید امارات اسلامي ته ورکړل شي او امارات اسلامي هم باید یو څه نرمښت وښيي تر څو چې په خپل منځ کې سره جوړ راشي نو دا ځلې امارات اسلامي ملګري ملتونه غواړي چې په افغانستان کې هغه بیا یو تعداد پروژې چې په افغانستان کې نیمګړې پاتې وي هغه پروژې باید بیرته د سره نو نیول شي په افغانستان کې د ملګرو ملتونو کومکونه د نړیوال بانک او همداسې آسیایي بانک کومکونه باید بیرته شروع شي او د د زمکه د تودوخه په مورد کې چې په افغانستان کې او په نور ډیرو هیوادونو کې وچکالي رامنځته شوې ده او یا دغه سیلابونه او دغه ناورینونه چې رامنځته کیږي
د دغه د پاره کومکونه وکي او په افغانستان کې د زمکه د تودوخه لوجه چې دخل شوې د افغانستان دلته ډیر کار وکي او خلکو ته مرستې وکي. دا ورته امارات اسلامي باید دغه فرصت نه ګټه پورته کړي او کوشش وکړي چې ملګرو ملتونو سره خپلې اړیکې جوړې کړي. بله افضل صاحب، که چیرې وګورو په افغانستان کې مرستو ته جدي اړتیا لیدل کېږي، په بېلابېلو برخو کې تاسو د سیلابونو یاد هم وکړلی چې موږ د دې شاهدان یو چې ډېر بوږنوونکي او داسې سیلابونه وو چې خلکو ته یې ډېر مالي او ځاني زیانونه واړولو. په دې لړ کې مرستې ډېرې کمې ترسترګو شولې. نړیوالو بنسټونو هېڅ یو هم دغه مرسته ونه کړله، یوازې د ګوتو په شمار یو شمېره هېوادونو دغه مرسته کړې ده. اوس که چیرې وګورو د افغانستان سره مرستې کول یا دغه بشري وضعیت ولې د سیاسي وضعیت سره یا هم په ټوله کې د حکومت سره هغه رفتار یا هغه غوښتنې چې موجودې دي د هغې سره یو ځای شوي دي؟ حیلت دا ده چې لوی هېوادونه خصوصا امریکا او غرب داسې فکر کوي چې امارات اسلامي د هغه کومکونه چې د هغو د خوانه کېږي په هغه کې لاسوهنه کوي او د هغوی پیسې د امارات اسلامي په نفع باندې خرڅېږي په افغانستان کې. تر حالې چې امارات اسلامي وار وار دغه خبره رد کړې ده، نو هیله مند یم چې دغه دریمه غونډه د دوهې نتیجه ورکړي او که چیرې دغه د نړیوال بانک کومکونه شروع شي او د آسیایی بانک مرستې شروع شي او بنسټیزې پروژې په افغانستان کې شروع کړي او دلته سرمایه ګذارۍ ته زمینه برابره شي، دا به ډېر لوی کومک او لوی امکان به وي چې په افغانستان کې تر څو چې موږ په خپلو بنسټونو باندې کار ونه کړو او په اوبو او برق او لارو همدارقم په کرنیزو برخو کې په خپله په پښو ونه درېږو، په دې بشري کومکونو باندې افغانستان هېڅ وخت په خپلو پښو نه ودرېږي. بله افضل صاحب، له دې پرته یو بله چې ډېره مهمه مسله ده او د دوهې په تېره غونډه کې هم ورڅخه یاده شوې وه، د بشر حقونه یا په ټوله کې د افغانستان کې د نجونو د زده کړو مسله ده چې لا هم دغه موضوع نه ده حل شوې. اوس که چیرې په دې غونډه کې بلنه موجوده ده او استازو هم دغه بلنه منلې ده او ورځي به او هلته به یو میز ته سره کښېني، د ځان سره باید څه ډول یو ځواب ویسي؟ دغه برخه کې د نجونو د بشر حقونه او خصوصا د نجونو او د ښځو د تعلیم او د کار په مسله کې امارات اسلامي ته لازم ده چې هلته باید هغوی ته ښه وعده ورکړي او کوشش وکړي چې دغه د ښځو او د نجونو مکتبونه هر څه زر خلاص کړي او هلته هغو ته اطمینان ورکړي چې دغه ستونزه حل کړي په افغانستان کې. دغه ستونزه د ټولو ستونزو سر دی او په سر کې قرار لري. که چیرې د ښځو او نجونو مکتبونه په افغانستان کې خوش شي او د کار اجازه ورکړل شي، زه فکر کوم چې ملګري ملتونه او نړیوال به د خپلو ډېرو غوښتنو نه تیر شي. بله اوس د دې غوښتنې په کراتو باندې شوي دي، لکه څنګه چې تاسې هم د وړاندیز په توګه باندې وویل چې په افغانستان کې د سرپرست حکومت د نجونو زده کړو او د ښځو کار ته اجازه ورکړي. خو که چیرې موږ وګورو د اسلامي امارت پالیسي تر ننه پورې په هماغه خپل ځای باندې ده او نړیوالو غوښتنې تر دې دمه پورې په دې شرط نه دي منل شوي چې دا کورني مسایل دي او موږ به په کور دننه باندې ورته حل لاره پیدا کوو. که چیرې کورني مسایل دي، ولې د افغانستان همدغه موضوعات سره د چې کورني ګڼل کېږي تل په نړیوالو سټیجونو کې ورڅخه یاده کېږي؟ او د نړۍ نن ورځ په یوه کلی بدله شوې ده، موږ نه شو کولای چې د نړۍ نه جدا او سوا واوسیږو. همدارقم چې په افغانستان کې یو ناورین رامنځته کېږي او موږ چغې او نارې وو چې نړیوال باید د موږ سره مرستې وکړي، نو زموږ که د بشر حقونه دي، که په افغانستان کې ولږه ده، که قاطی ده یا بیوزلی ده، دغه هم د نړیوالو پورې اړه لري. نړیوال پرې نشي پاتې کېدلی په دې چې هغه سادی ویلي وایي بني آدم اعضای یک دیګرن که در آفرینش یک گوهرن. نو انسان په انسان باندې زړه درد کوي وخت چې په یو هېواد کې یو ناورینی په هېواد کې جبري ظلمي
په یو طبقه باندې د هغو حقونه د پښو نه لاندې کېږي، نو معلوم ده چې په نړۍ کې نور انسانان بې طرفه نه شي پاتې کېدلی. اوس په غزه کې چې جنګ دی، اسرائیل هلته په فلسطینیانو باندې ظلم کوي، ولې ټوله نړیوال که مسلمان دی که عیسوي دی که یهود دی که مثلا هندو دی د فلسطین د اسرائیلو په ضد راپورته کېږي، لاریونونه کوي، مظاهرې کوي او د هغوی حقونه غواړي. نو عیني مسله په افغانستان کې هم ده، دا تنه د افغانستان داخلي موضوع نه ده، کورنۍ موضوع نه ده، دا د بشر حق دی. بله دقیقا افضل صاحب، په دې تړاو پوښتنه هم لرم. په دې تړاو پوښتنه لرم، اوس که چېرې د بشر حقونو موضوع مطرح کېږي او نړیوال په واقعي بڼه باندې په افغانستان کې د بشر د حقونو غوښتونکي، موږ د ډیرو کارپوهانو او شنونکو له خولې دغه خبره واورېدله په همدغه بحثونو کې، دوی وویل چې که چېرې د بشر حقونو مهم دي، کله پاکستان افغان کډوال په زور ویستل کېږي، که اوس په افغانستان کې سیلابونو موضوع ته وګورو چې هیڅ نړیوال بنسټ د یونما په شمول باندې دلته مرستو ته راونه دنګل، پرته له څو هېوادونو چې ما وړاندې هم وویل چې قطر دی، ترکیه ده او ازبکستان دی، چې دوی یو څه ناسه مرستې کړي دي. که چېرې د بشر حقونه په واقعي بڼه باندې مهم وي، بیا ولې دغه مسایل په نظر کې نه نیول کېږي؟ او په افغانستان کې سیلابونه راغلل، په دې کې ښځې، مېرمنې، ماشومان او په دې کې ډېر زیان واوښته، مالي او ځاني زیان واوښته دی، خو مرستې ونه شولې، ایا دا به بشر حقونه نه وه؟ داسې چل دی چې په نړۍ کې اوس فعلا ډېر مشکلات دي. مثلا د اوکراین جګړه ده، اوس موږ دلته په اروپا کې چې وینو، اروپا په دغه سږ کال کې 55 میلیارده ډالر د اوکراین جنگ ته مرسته وکړه، او دلته دومره وضعیت خراب دی چې قیمتونه ټول پورته تللي، همدا ډول د بانک سود پورته شوی دی، کورنیو د خرید وسه ډېره راټیټه شوې ده، همداسې په نورو هېوادونو کې معنی هم تاثیر کړی دی. نو یو علت شاید همدا وي چې په نړۍ کې فعلا دغه دوه لویې جګړې روانې دي، او د نړۍ ټوله د ټول پاملرنې اخوا ته اړولې ده. او د بلې خوانه وخت چې په یو هېواد کې یو حکومت په رسمیت نه یې پیژندل شوی، او د هغه استازی په ملګري ملتونو کې نه یې، تر څو د خلکو غږ هلته پورته کړي، د خپلو خلکو ستونزې هلته مطرح کړي، نو همدې په خاطر باندې نړیوال هم ورته زیات توجه نه کوي. او وخت چې د نړیوالو سره اړیکه نه وي، د جهان سره ارتباط نه وي، دغسې ستونزې رامنځته کېږي، که ناورین راځي، که مشکلات راځي، بس نړیوالو ته توجه هم نه کوي. او بل مهم مسله دغه د اوسني جنګونه دي چې په نړۍ کې د اوکراین او د غزې جنگ دی، چې ټوله توجه اخوا ته اړولې ده، او ټول کومکونه د نړۍ غرب دی اخوا ته کوي، که روسیه ده هغه په خپل مشکلات کې هلته په جنگ کې اخته ده. نو نړیوال فعلا په نړۍ کې ډېر مشکلات دي، د همدې شاید یو دلیل هم دا. بله افضل صاحب، که چېرې وګورو اوس د افغانستان د رسمیت مسله تاسې یاده کړله، همدغه موارد دي چې د افغانستان رسمیت هم ځنډولی دی، او برخلیک یې لا هم نامعلوم دی چې کله به په افغانستان کې رسمي حکومت نوم اوسنی حکومت چې په افغانستان کې دی دوی ته ورکول کېږي. که دغه غوښتنې بیا هم د دوهې په غونډه کې لکه د وړاندې چې غونډې شوې دي، موږ نورې غونډې هم داسې لیدلې دي، نه یوازې د دوهې غونډه ده چې تر دې وړاندې نورې غونډې هم وي، که چېرې د اسلامي همکاریو سازمان غونډې ته اشاره وکړو، د اسلامي عمارت استازي هلته هم وربلل شوی و، د دوی سره خبرې شوې دي، همدا موارد غوښتنه شوې ده، خو تر اوسه عمل نه دی شوی. نو اوس څنګه دغه باورمندي رامنځته کېدلی شي چې ګواکې په همدې غونډه کې به مسایل منل کېږي، د دواړو لورو له لورې به دغه نرم رفتار موجود وسیږي او بیا به رسمیت رامنځته کېږي؟ زه فکر نه کوم چې ټول ستونزې په دې غونډه کې حل شي، دا ډېر یو اوږد بهیر دی، شاید د دې وروسته نورې غونډې دایر شي، خو آهسته آهسته یو بل سره تفاهم ته رسیږي، د یو بل منطق او دلایل اوري، او هغه کوم دواړه لورې مجبوره دي چې ورسره نرمښت وکړي، یو قدم شاته لاړ شي، او ملګري ملتونه هم کوشش کوي چې د افغانستان سره مرستې وکړي، کومک وکړي، او امارات اسلامي دې ته چمتو کړي چې د جهان سره اړیکې ونیسي، او
د ملګ د نړیوالو هغه مشروع غوښتنې ومني، هغه غوښتنې باید ومني. امارات اسلامي چې هغه کوم د افغانستان د خلکو غوښتنې دي، لکه د ښځو تعلیم دی، همدارقم د بشر حقونه دي، او همدا ډول نور یو تعداد بندیزونه چې په ښځو لګولي دي. نو دغه مشروع غوښتنې که چیرې ومنل شي، زه فکر کوم چې ملګري ملتونه به هم دوی ته ډېر امتیاز ورکړي او خپلې مرستې به بېرته ورسره شروع کړي. نو خدای دې وکړي چې امارات اسلامي یو څه نرمک وکړي او دا وار هلته یو څه امتیاز ترلاسه کړي. او دا اوس افضل صاحب، که د اسلامي امارت څخه د نرمښت غوښتنه او وړاندیز موجود دی چې دوی دې نرمښت وښایي او چې تر څو دغه شته ستونزې حل شي، نړیوال څومره پړ دي؟ کله چې موږ وګورو هغه اساساتو ته وګورو، یو هیواد نوی، البته یو حکومت نوی په یو هیواد کې دلته واک ته رسېږي، یو حکومت نوی دی په بشپړ ډول باندې، د دوی لخوا په وار وار باندې په تدریجي شکل باندې موږ ولیدل چې بندیزونو لار غوره شوله، د فشارونو لار غوره شوله. همداسې مناسبه وه کومه تګلاره چې د ملګرو ملتونو یا په ټوله کې د نړۍ له لورې وګورو، هغه بندیزونه چې په اسلامي امارت باندې لګېدل؟ نو د امارت اسلامي په دې برخه کې تاغه ورځ نه چې افغانستان کې واک ته رسېدلې دی، اصلا هېڅ غوښتنه نه د افغانستان د خلکو منلې ده، نه د ملګرو ملتونو منلې ده. اوس دا درې کاله شو، په درې کلونو کې دوی همغه یو خبرې چې کړې، همغه یو سیاست چې غوره کړی، تر اوسه پورې په مغه باندې ولاړ دي. نو دا د ملګري ملتونه هم خو نشي کولی چې د هغه قوانین او کنوانسیونونه چې د ملګري ملتونو په سازمان کې په قانون تبدیل شوی دی او قانون دی، د هغه نه تیر شي. نو دا د ښځو تعلیم دی، که د نجونو کار دی، که د تعلیم برخه ده، که د بشر حقونه، دا خو د افغانستان د خلکو خپله مسله ده، او دا باید دوی وخت اجازه ورکړي. د بلې خوا نه په افغانستان کې د افغانستان حکومت یو نامعلوم شکل مانی دی، هغه د حکومت سیستم اصلا معلوم نه دی، د نظام سیستم، د نظام نوم او شکل معلوم نه دی چې دا څه ډول یو نظام دی. نو دوی باید په افغانستان کې خپل نظام ته کورنۍ مشروعیت ورکړي. دا د امارت اسلامي خپله دنده ده چې باید په افغانستان کې یو مشروعیت، کورنۍ مشروعیت رامنځته کړي، که هغه د لوی جرګې د خوانه کوي او که هغه د ټاکنو د خوانه کوي. او قانون باید په هیواد کې وضع شي. په افغانستان کې فعلا قانون نشته، زموږ هیواد یو بې قانونه هیواد دی فعلا. همغه څه چې د امیر المؤمنین د خوانه فرمانونه صادر کیږي، په مغه باندې مخته ځي. نو هیواد ځان ته قانون په کار لري، مشروعیت په کار لري. دغه کارونه که امارات اسلامي په افغانستان کې کړی وای، نن به نړیوال مجبور شي دوی په رسمیت پیژندلی وای. ډېره زیاته مننه افضل صاحب. امارات اسلامي خپله دنده ده چې دا کار باید زر تر زره دوی کړی وای. ډېره مننه افضل صاحب. کور مو ودان چې بس کې مو ونډه واخیسته. تاسو نم ډیره مننه چې ماته مو وخت راکړه چې په دې بحث کې درسره ګډون وکړم. بیا هم خرغلی، تیره ورځ اسلامي امارات چارواکو وویل چې د روان مالي کال لپاره یې بودیجه توشیح کړې ده، چې د کورنیو عوایدو نوم هم ورته ورکړی دی، چې د کورنیو عوایدو څخه دغه بودیجه تصویب شوې ده، خو د پراختیا او همدارنګه د عادي بودیجې اندازه یې نه ده ټاکلې چې څومره بودیجه دواړو برخو ته ځانګړې شوې ده. دا چې د کورنیو عوایدو څخه د بودیجې توشیح کول څومره مثبت ګام کېدلی شي په اقتصادي برخه کې، د عوایدو په راټولولو کې څومره شفاف راټولونې ښکارندوی نه کوي، په دغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د پوهنتون استاد او د اقتصادي چارو شنونکي ښاغلی محمد آصف ستانکزی صاحب د چور سره به په دې موضوع باندې پوښتنې ولرم. ستانکزی، تاسو ته ډېر ښه راغلاست. هم ستړي مشئ، په خیر راغلئ. مننه. ډېره مننه. بیا هم په خیر راغلئ ستانکزی صاحب. تېره ورځ اسلامي امارت وویل چې د روان کال لپاره یې بودیجه توشیح کړله، د کورنیو عوایدو څخه څومره مهم اقتصادي پرمختګ دی چې د کورنیو عوایدو څخه د یو کال لپاره بودیجه توشیح کیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. که وګورو، البته ملي عواید یا د مالیاتو راټولول څه په یو ملک کې صفای صاحب
د دې خپل لاغه فریم ورک ده چې حکومت باید پر روان کال د پاره یا د هغو مصارف د پاره چې دوی البته په روزانه مصارف د خپل لاغه د حکومتي ټول ادارو چلول یا پر روانه کې دی او وګدمهاله پروجیکټو د سپورټ د پاره دغه وایده البته دوی په شکل د ملی چې د زیاتره اکثر نه البته نوې سلنه دغه مالیات البته په شکل د وړو او غټو بزنسو څخه خصوصي سکتور او جمع دي سره نړیوال کوم بزنسونه چې دی په یو ملک لوکیټ کیږي د دغه څخه راټولول کیږي چې پر روان نوی کال د پاره تخصیصيږي ترڅو دواړه اړخون البته په بر کې ونیسي چې عملیاتي او جمع انکشافي بخش اما په ټوله کې کو ګورو صفی صاحب البته بعضې وخت دغه مالیات راټولول دغه ملک البته خصوصي سکتورونه ډیر زیات زیانمنوي چې البته دغه ټولو ته په کتنه دومره زیات بارډن یا بوج باید په هغه خصوصي سکتور باندې وانهچول سي تر څو پورې په زیاتره هغه موږ کوم ډیولپډ کنټریز کې ګورو چې د هغوی ډیر پرمختللي اقتصادونه دي دوی البته زیاتره رن ډیره تکیه له دغه مالیاتي بخش څخه دوی په هغه خپل طبیعي زیرمو باندې کوي چې وکولی سي تر څو طبیعي زیرمې څخه دغه خپل مصارف دوی که په شکل د عملیاتي د دوی مصارف وي او یا په شکل د انکشافي هغه اقتصادي او سیاسي پروجیکټ چې په مخ وړل کیږي د حکومت لخوا څخه البته ډیر فوکس چې نوي اقتصاد کې ماډرن اکانومي کې چې دا زیات په دغو فکټرو باندې د تر څو پورې وکولی سي چې نه خصوصي سکتورونه زیانمن سي تجارتي وده رامنځته سي او دننه ملک له یو وارداتي ملک لکه څنګه چې اوس افغانستان په سټیج کې ده له دې څخه یو صادراتي او یو صنعتي ملک ته بدل سي نو ډیر فوکس زیاتره د ملکو په دغه خپل طبیعي زیرمو خوا څخه وي چې افغانستان کې څومره همدغه ټکي ته پام شوی دی بیا که وګورو البته په تیره کې زمونږ هغه که وګورو تیره دوه درې لسیزو کې د هغه تنبلتوب علت البته چې زمونږ نړیوال کومکونه ډېر افغانستان سره کېدله حتی د افغانستان دغه خصوصي سکتور ته که موږ خپل هغه یوه کتنه جی ډی پي ته یا خپل داخلي تولیداتو ته وکړو د داخلي تولیدات چې هغه د یو ملک د بودیجې په سختار کې ډیر یو اړین رول لري په تیره کې هیڅ دغه ته توجه نه ده سوې البته زمونږ تر اوسه اقلا شل سلنه زمونږ جی ډی پي ده په ملک کې چې البته دا یو ډیر کم فیګر ده دا بیخي یعنې اندازې څخه وتی فیګر ده که داسې موږ ګورو ملي عواید البته په داسې شکل راټولېدله په تیرو دوه درې لسیزو کې چې د افغانستان البته عملیاتي بخش بودیجه دوی تر څلوېښت سلنه نه سوه تمویلولی اما مهمه رول چې په دې کې ده فعلا چې کوم هغه قدمونه ورته اخیستل سوي دي البته زمونږ که ګورو افغانستان کې د افغانستان طبیعي زیرمو ته په دې اواخرو کې د سکرو ډبرې که وګورو داسې زمونږ نفتو سایټ ته سرمایه ګذاري وګورو د مس عینک ته که وګورو دغه قرارداد که چېرته تطبیقیږي د دغو عواید ګورو نو وبه کولی سو انشاءالله چې بغیر د دغه خارجي کومکو څخه چې په تیره کې بودیجې به دغه نه تشویه کېدي عملیاتي او انکشافي بخش او ورسره خوا کې به البته نه په زیات په دغه خصوصي سکتور باندې یا په هغو وړکي پانګونو باندې البته ډیر فشار بم ناراضي او به کولای شي چې یو تیز اقتصادي پرمختګ راوړي. بله یو څه چې تیره ورځ ویل شوی دی هغه ارزښت نه دی معلوم شوی چې دغه بودیجه که توشیح شوی دغه په ټولیز شکل باندې ارزښت څومره دی او همدارنګه ملي او عادي البته او پراختیایي بودیجه ځانګړې شوی هم نه دی یعنی واضح نه دی ویل شوی اوس د دې له څه کېدلی شي چې په ټولیز شکل باندې معلومه شوی هم نه ده چې څومره بودیجه ده که وګورو موږ صفی صاحب په خپل تعلیمي سکتورو کې موږ تحقیقونه لرو چې تحقیق په تیر ډیټا باندې یا په تیر هغه ریکارډ باندې اساس وي که موږ وګورو په تیره کې د افغانستان زمونږ عملیاتي او جمع انکشافي بودیجه 250 تر 249 میلیارد افغانۍ وله چې البته دغه ته 210 تر 219 میلیارد زمونږ این عملیاتي بودیجه ده چې هغې باندې باید اقلا باید وي چې ډیلي اکټیویټیز یا هغه روزانه کارونه د حکومت یا ماهانه کارونه د حکومت تر یو کاله تمویل کړي چې هغه 219 میلیارد افغانۍ تخصیص سوې د افغانستان باقي زمونږ دیرس میلیارد افغانۍ البته چې هغه انکشافي بخش ته ځانګړې سوي دي نو زمونږ البته دغه انکشافي او عملیاتي بخشونه چې په تیره کې دي اقلا هغې ډیټا څخه موږ دغه یو فارکاسټینګ کولی سو چې زمونږ به اقلا تر 250 میلیارد افغانۍ زمونږ بودیجه تشخیص سوي وي چې د دغې بودیجې اثرات که موږ په اقتصادي اړخ د افغانستان ګورو البته په انکشافي بخش کې که موږ ګورو د نوې وظیفو چې ورته وایي نیو جاب کریټرز یا نیو جاب کریشنز چې دي چې نوې البته
خلکو ته بکاری زمینه په کې برابر سي یک په بل اړخ کې منګه دغه انکشافي بودیجی اړخ ته منګه اکونومي بوستنګ یا اکونومي ډیولاپمنت کوم ګورته ویللی شو چې یعنی اقتصادي وده رامنځته کړي دی او ملک په تیر کې چې کوم منګه اقتصاد لرو البته نوې اقتصادي وده به زمونږ انکشافي بخش بودیجه ډیر اثر پیلرلی سي. بله ستنه سیب تاسو هم دغه خبرې پیدا مې باندې اوس لومړیتوبونه کوم برخو ته باید ورکول شي تاسو ویلي چې په دې کې نوې پرمختګونه باید رامنځته شي څه ډول لومړیتوبونه باید کوم برخو ته ځانګړي شي تر څو راتلونکي کال لپاره هم چمتواله ولرو دغه کومه بودیجه چې اوس توشي شوې ده دا د هم په سمه توګه باندې رسیدنه وشي که ګورو په ټوله دنیا کې د اقتصادي ودې او په ملک کې بیروزګاری ختمول فقر ختمول په نورو ملکو باندې تکیه نه کول ملک یو وارداتي ملک څخه یو صنعتي او صادراتي ملک ته بدلیدل د ملک ټول فوکس یا توجه ټول په انکشافي بخش وي البته صفای صاحب که موږ ګورو دغه انکشافي بخش زمونږ باید څلور طرفه وي زمونږ دننه په تولیداتو داخلي تولیداتو ته فوکس کول جدي توجه کول د اقتصادي هغه غټ فکټورونه د افغانستان لکه په تیره کې موږ بار بار یادوري کړې ده د افغانستان طبیعي زیرمې د افغانستان ترانسپورت او د افغانستان زراعت دغه البته هغه خواوی دي چې دا انکشاف په بر کې نیسي نو انکشافي بخش ته ډېره توجه کول او دې ته خاص بودیجه ځانګړې کول که له هر طریقه وي که هغه ملي عوایدو څخه وي که هغه چېرته حکومت خپل ډېډ یا خپل قرض اخلي له نورو ځایو څخه وبه کولی شي دغه انکشافي بخش بودیجې د حکومت کې په مملکت کې اقتصادي وده کاري زمینه او یو خپلواک اقتصاد مملکت ته وته نږدې کړي یو څه چې وګورو ستانکزی صاحب تېر حکومت ته که چېرې موږ وګورو دغه بودیجې توشي لپاره به تل مالي وزارت به هغه خپل اعلانات به ورکول او حتما به دغه کسر موجود و چې بیا به د نړیوالو په مرستو سره یا د دوی په لاسنیوي سره دغه بودیجه تصویبېدله اوس که چېرې وګورو سره له دې چې اقتصادي پرمختګ په حق باندې ویل کېږي حکومت نوی دی هر څه نوي دي دا بیا څومره ښه پرمختګ دی په ډېره کمه موده کې اوس که وګورو څه کم درې یا دوه نیم کلونه کېږي چې تر دې حده ورسېدلو چې عواید کورنیو عوایدو څخه دې موږ خپله ملي بودیجه ته توشیه کړو که ګورو البته په تیره کې هم دغه سورسز موجود و دینه منبع ډېر زیاتې ولې صفای صاحب هغه موږ که نړیوال کومکونه د افغانستان سره وګورو یو بې نهایت زیات کومکونه افغانستان سره وسوله البته هغه بعضی مشکلات چې په تیر اداره کې و البته چې غټ یو خنډ د دغه دپاره د قدرت جزیرې وي که موږ وګورو په تیره کې زمونږ البته ملي عواید چې دي زیاتره دغه ګمرکاتو خوا څخه ډېر زیات عواید راځي صفای صاحب تقریبا تر 60% زمونږ عواید د ګمرک څخه راځي بعضې داسې ګمرکونه په افغانستان کې موجود و چې البته دا به شخصي جبو ته تلل دغه عواید د ګمرکو دغه هغه شخصي د قدرت جزیرو داسې یو اوټفلو یا یو لیکیج یا یو مشکل افغانستان هغه ملي عوایدو ته جوړ کړی و چې نسو کولی تر څو ټول په یو پاټ کې راټول سي او یو ښه منظم دا ستراتیجي یا هغه پلان مطابق باید ولګول سي د دغو ملي عوایدو ښه نم ښه اداره نه کول د ننه اداري فساد له وجې نه دغه بودیجه به چې ډېر زمونږ کمښت راتله په دومره حده پورې لکه په تیره کې زمونږ 40% بودیجه به زمونږ البته ملي عوایدو څخه تمویلېدله باقي 60% به زمونږ نړیوالو ته به سترګې په لاره و تر څو موږ سره کومکونه وکړي زمونږ عملیاتي او انکشافي بخش کې بودیجه بیا به چې کله دغه انکشافي او عملیاتي بودیجه به تعیین سوله د عملیاتي انکشافي بودیجې 30% نه زه فکر کوم چې 40% به هغه زمونږ په انکشافي بخش نه لګېدله که به لګېدله هم البته په داسې ځایو به لګېده چې د افغانستان هغه اوږدمهاله اقتصادي فکټورونه چې هغه ستراتیجیک فکټورونه دي چې اقتصاد ته وده ورکوي د یو ملک اقتصاد بوست کوي کاري زمینې برابروي بیا به په دې سکټورو نه لګېده په ټوله کې که وګورو دغه د قدرت جزیرې دغه اداري فساد یو دغه هغه د سلسله مراتبو نه مرات کول 50-50 د منیجمنټ تقسیمېدل په مابین کې ټول البته هغه مشکلات ول چې د بودیجې کمښت او البته په مخ کې د انکشافي پرمختګ مخه به نیوله بله یو څه چې تاسو وړاندې ویل د کورنیو تولیداتو په حق باندې چې پراختی برخه او انکشافي برخه کې باید دې ته ډېر زیات پام وشي که چیرې موږ وګورو په افغانستان کې له وړاندې څخه اوس هغه څه چې د صنعتکارانو ټولنه وایي هغه څه چې خپله د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې تولیداتو کې زیاتوالی راغلی دی اوس هغه تګلارې څه دي لا هم ستونزې موجودې دي د ستونزو څخه هم موږ او تاسو خبر یاستو چې د صنعتکاران د ځمکو او د برېښنا او یو شمېر نورې ستونزې دي چې یاده یې کړې ده دې ته رسېدنه اوس څومره مهم دي په دغه کال کې که د تولیداتو د زیاتوالي په هکله باندې ویل کېږي که موږ په دې برخه کې غواړو اقتصادي پرمختګ ولرو
په همدغه عرصه کې دوه برخونه دي چې یو برخې ته مونږه خپل نړیوال مشروعیت یا په بین المللي سطحه مشکلات حل کول دي چې اولیت البته تر ټولو څخه زمونږ ته دغه مهم ده. که مونږ ګورو داخلي تولیداتو وده البته له نوې ټکنالوژي سره، له نوې ټکنیکس یا سکیل سره، نوې ماشینریانې راوړل د نړیوالو تر مابینه پورې البته زمونږ دغه مالي نهادونه البته چې بینکینګ سکتر ده، زمونږ انشورنس کمپنیانې دي، بعضی هغه نهادونه مالی البته چې اوس نړیوالو سره زمونږ البته دغه د پیسو تګ راتګ مشکل ده. یو برخه البته زمونږ په خارجي سیاست د مملکت پورې تړلې ده چې نړیوال مشروعیت ده زمونږ په دې عرصه کې کار کول چې د دغه برعکس البته اثر به یې په داخلي تولیداتو باندې مثبت تن وي او کولی شي وده ورکړي. په بل اړخ کې که وګورو صافی صاحب چې بیا ډېر یو مهم د کور دننه مشکلات دي چې البته د ځمکو برابرول، د برېښنا برابرول او بالخصوص ډیر یو مهم او اړین بخش د دغه چې ده د دغه خصوصي سکتورو یا د کمپنیانو دپاره مالی بازار آمده کول. زیاتره که مونږ ګورو په ټوله نړۍ کې البته چې کمپنیانې فیل سوي یا داخلي تولیدات په طور د مثال که مونږ یو کمپنۍ مثال راواخلو په دننه په افغانستان کې یو تولیدي کمپنۍ ولي، نو د دې هغه پرېشن به ښه کېږي که چېرته دا یو نوې یو دې کمپنۍ ته څه خساره واردېږي، ماشینریانو کې څه مسله راځي، انجینرینګ سایټ ته څه مشکل ورته راځي، او کمپنۍ په دومره حد کافي بودیجه دی نه لري دننه چې مونږ هغې ته هغه ورکینګ کپیټل یا د خپلې د دوی د چلښت سرمایه سره کمښت سره رامخ سي، نو کمپنۍ به بیا ځي البته بینکرپټ کېږي به یا کمپنۍ به له منځ څخه ځي. په دغه عرصه کې مالي نهادونه برابرول یا مالی بخش کې د حکومت هغه سهولتونه دغه خصوصي سکتور ته برابرول، زه فکر کوم چې دا به هغه وخت وي چې زمونږ داخلي تولیدات به البته د سترګو لیدلی انکشاف وکړي انشاءالله. مشکل په کور دننه باندې همدغه تاسې وویل چې بازار ورته ډېر مهم دی، همدغه بازار موندنې ډېر کله صنعتکاران خپله یا همغه چې تولید په برخه کې دوی کار کوي د همدې ټکس خسر ټکوي. په کور دننه باندې معیار ته پاملرنه څومره مهمه ده تر څو مخه بازار موندنه وشي؟ اوس ډېر کله موږ وینو چې په کور دننه یو شمېر تولیدات موږ وینو چې کورني تولیدات هم شته دی، بهرني تولیدات هم شته دی، خو زړه ښه والی بهرنۍ وته وي، دغه مشکل په څه کې وینئ بیا؟ ښه ټکې ته اشاره ولا صفی صاحب، که موږ وګورو بازار موندنه د یو ملک ولاړ په دوه درې فکټرو ده. یو فکټر دننه بازار موندنه هدف دا ده چې یعنې باید زمونږ دغه تولیدات زیات واخیستل سي، دننه باید پرچیزنګ پاور یا هغه د خریداري قوت باید موجود وي چې البته دغه خریداري قوت یا د اخیستلو قوت دننه په کافي حد پیسې باید په مملکت کې موجود وي تر څو پورې حکومت هغه د خپل د پیسو د نشر په خوا کې باید ډېر جدي اوسي تر څو زمونږ دغه داخلي تولیدات چې یعنې بازار ته عرضه کېږي د دوی د اخیستلو قوت باید موجود وي. یوه خوا زمونږ البته د دغه په بر کې نیوله، دویمې خوا ته که موږ وګورو البته که د انډیا هغه کیس موږ راواخلو البته دلته د هغه خپله ملت یو عهد یو هغه خپل ځان تړل د خپل تولیداتو سره ترجیح ورکول له خارجي څخه خپلو تولیداتو ته، زه فکر کوم که د انډیا هغه کیس موږ وګورو صفی صاحب، انډیا چې کله غوښتل له خپل دغه خارجي اثارو خارجي وارداتو څخه دوی لاس په سر سي، نو دوی په هغه خپل دننه یو جمله جوړه کړه که چېرته ته انډیان یې نو خپل هندي تولیدات تولید استفاده کوي. نو اوس دلته په کار ده تر څو پورې زمونږ دغه د ټول افغانان البته یو کلک عهد او هغه د خپل د ملک سره د مینې په خاطر باندې خپل تولیدات واخلي. اما په خوا کې تولیداتو ته د سیاحتي امی محترم وزارت دا البته صلاحیتونه دي، مسؤلیتونه دي، موږ خپل هغه سټنډرډ ملي اداره لرو تر څو پورې دوی د دغه څخه نظارت وکړي. اما دا نظارت په شکل د انتقاد یا د دوی د بندښت نه وي، باید دننه د اصلاح رامنځته کول دوی ته هغه مشکلات چې زموږ په تولیداتو کې یا معیاري نه دي یا بعضې صحي بخش سره البته صحت دپاره څه په ټکر کې دي، د دغو مشکلات باید حل سي تر څو پورې دوی وکولی سي له دغه وړکي څخه یو سټنډرایزډ یا یو غټ لیول تولید ته لاړ شي. څنګه چې وروستۍ پوښتنې په توګه مطرح کوم، کله هم چې په افغانستان کې د اقتصادي پرمختګ لارو چارو په هکله ویل کېږي پانګونې کلمه هم پکې یادېږي، که راشو دلته د پانګونې لپاره په وروستیو کې ډېرو هېوادونو لیوالتیا ښودلې ده چې پانګونې لپاره به راځي، ډېری یې عملا په یو شمېر برخو کې کړې هم ده، خو په افغانستان کې د کاري فرصتونو د پیدا کېدلو لپاره په افغانستان کې دا چې اقتصادي وضعیت ښه شي پروسس د ډیرایو داسې بهرنیو پانګوالو له لوري چې کیږي مثلا په قانونو په برخه کې کیږي، راځي په نورو برخو کې کیږي، دغه پروسس لپاره زمینه یا په افغانستان کې دې ته کار کول به څومره اړین دي تر څو خلکو ته له یو لوري کاري فرصتونه برابر شي او له بل لوري به اقتصادي پرمختګ وي؟
کو ګورو البته په دې اواخرو کې د میساینک دغه پروجیکټ چې ودرېدلې ده بعضې خنډونو ورته مخته سوي یوازینی علت یې همدغه د دوی د پراسس مسله وله چې البته دوی دې سره د انډیا او د چین او د افغانستان تر مابینه پورې دغه فاینل نتیجې ته دوی نه دي رسېدلي چې د افغانستان حکومت له دوی څخه تصفیه دننه په افغانستان کې غواړي چې باید د دوی دغه د تصفیې پروسس دننه په افغانستان کې اجرا سي چې دغې د تصفیې له پروسس سره البته بعضې ګټې دي د افغانستان دپاره یو منګه ګورو کاری زمینه زمنګ د افغانانو د پاره دلته زمینه سازي کیږي دویم که منګه ګورو البته په کنستراکشن سایټس کې د افغانستان د پاره ډیر اړین رول لوبولای سي کبل ارته ګورو البته نوې ټکنالوژي په افغانستان کې راتګ دي سره آماده کېدل دو سره خپل ځان یاول پر روانه کې باندې هغه قوت افغانستان ته وروبه خلسي چې پر روانه کې ورته پروجیکټ باندې خپل هغه د تصفیې پروسس د تسکیل لیبرز د تا کاریګر بدنن په ملکي البته را پیدا سي را برسيره بسي چې پر روانه کې به دغه ستونزې موږ خپل غننه حل کو ډیره زیاته مننه سنګ زسب کوم ودان چې تشریف مروړي مننه پاکستانی چارواکو ادعا کړې ده چې په دې هېواد کې امنیتي پېښې له افغان خاورې تنظیمېږي د دې هېواد پوځ ادعا کړې ده چې په پاکستان کې اوسنۍ امنیتي پېښې له افغان خاورې پلانېږي او په دې هېواد کې زیاتوالی موندلی دی د پوځ په خپره کړې خبر پاڼه کې ویل شوي دي چې دغه وسلوالو بریدګرو په دې هېواد کې امنیتي سرتېري او ولسي وګړي په نښه کړي دي خبر پاڼې سره سم د پاکستان امنیتي ځواکونو په تېره یوه میاشت کې د افغانستان او پاکستان فرضي کرښې ته څیرمه د عملیاتو په لړ کې 9 تنه چې دوی یې وسلوال بولي وژلې دي پوځ ویلي دي چې په دغه عملیاتو کې چې بلوچستان ایالت په ژوب سیمه کې د اپریل په 1 پیل شوي او تر اوسه دوام لري په کې د پوځ یو افسر هم وژل شوی دی اسلامي امارت تازه د پاکستان د پوځ ادعا په تړاو څه نه دي ویلي خو له دې وړاندې دا ډول ادعاوې بې بنسټه بللي افغان پلاوی د ایران د ولسمشر فاتحې په مراسمو کې ګډون کړی دی بهرنیو چارو وزارت وایي د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر په مشرۍ یو لوړ پوړی پلاوی د بهرنیو چارو سرپرست په ملتیا د ایران ولسمشر سید ابراهیم رئیسی او بهرنیو چارو وزیر حسین امیر عبداللهیان د فاتحې په مراسمو کې ګډون کړی دی بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویان په وینا د اسلامي امارت پلاوی د ایران له نوي سرپرست ولسمشر محمد مخبر او بهرنیو چارو وزیر باقر علي سره هم کتلی دی او د ایران له حکومت او ولس سره یې خواشیني څرګنده کړې ده ټاکل شوي چې د ایران د ولسمشر ابراهیم رئیسی او بهرنیو چارو وزیر امیر عبداللهیان نن په مشهد کې خاورو ته وسپارل شي یادونې وړ ده چې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال په مشرۍ یاد پلاوی تېره ورځ ایران هیواد ته په سفر تللي د عامه روغتیا سرپرست وزیر د پولیو د لمنځه وړلو پروګرام د تخنیکي مشورتي ګروپ ناسته کې ګډون کړی دی دغه وزارت په خبر پاڼه کې ویلي چې سرپرست وزیر ډاکټر قلندر عباد او مل پلاوی قطر ته د سفر په ترڅ کې دوحه کې د پولیو د لمنځه وړلو پروګرام د تخنیکي مشورتي ګروپ ناسته کې ګډون کړی دی عامه روغتیا وزارت وایي چې سرپرست وزیر دې غونډه کې له تمویلوونکو او مرستندوی ادارو غوښتنه کړې سو په افغانستان کې دغه پروګرام د روغتیایي سیستم د پیاوړتیا په برخه کې لا ډېره همکاري وکړي په یاد وزارت زیاته کړې ده چې دې 4 ورځنۍ غونډه کې به د پولیو لمنځه وړلو پروګرام لپاره د اوسنیو شرایطو سره سم نوې سپارښتنې او حل لارې وړاندې شي د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د ایران ولسمشر د مړینې د غم شریکۍ څرګندولو په موخه د ایران سفارت ته تللی ارګ په خپره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی د بهرنیو چارو وزیر حسین امیر عبداللهیان او مل پلاوی د مړینې له امله تسلیت وړاندې کړی دی او د دې موخې لپاره ایران سفارت ته تللی د خواخوږۍ په موخه ځانګړې شوې دي ناسته کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د پخواني ولسمشر رئیس اړیکې له افغانستان سره ښې بللې وي او تمه یې ښودلې ده چې له دې وروسته هم د افغانستان او ایران ترمنځ اړیکې غښتلې شي بهرنی خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي د امریکا په لوا خر کې توپان 15 کسان مړه کړي او شاوخوا 15 نوري ژوبل کړي دي
د لوخار چرواکو ویلی په گرین فلیند سیمه کې تیر ورځ سخت توپان 15 کسان مړه کړي او الکتر لگا 15 دیرش نور یې ژوبل کړي دي. چرواکو زیاته کړې ده د احتمال ډیر ده چې د مرګ ژوبل شمیرې زیات شي. د راپورونو له مخې په یاده سیمه کې سخت توپان سلګونه کورنۍ تر ډیره ویجاړ او د دغې سیمې خلکو ته یې مالي زیانونه اړولي دي. بلخوا د لواخر د خوندیتوب ادارې ویلي په توپان کې د زیانمن شوو کورنیو سره د مرستې او خوندیتوب لپاره یې کاري ډله په سیمه کې ده. چین له تایوان سره پر ګډه پوله فوځي تمرینونه پیل کړل. د دغه هیواد دولتي رسنیو د راپورونو له مخې چینایي ځواکونو د تایوان له شمالي، سویلي او ختیځې ګډې پولې سره فوځي تمرینونه پیل کړي. په راپور کې راغلی چې په دغه تمرینو کې د چین د پرمختللو وسلو د تطبیقاتو برخه هم ازمایل کیږي. د نړیوالو رسنیو د راپورونو له مخې چین وروسته له هغه تایوان ته نږدې پوځي تمرینونه ترسره کوي چې یوازې درې ورځې وړاندې په تایوان کې لای چینګ د ولسمشر په توګه خپله دنده پیل کړه. د هسپانیا، ایرلند او ناروې لخوا د فلسطین رسمیت پیژندنې ته د اسرائیلو په غبرګون کې ویلي چې پر غزې بریدونه زیاتوي. د اسرائیلو لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو د یاد هیواد لخوا د فلسطین رسمیت پیژندنې ته په غبرګون کې ویلي چې پر غزې بریدونه زیاتوي او په بیت المقدس کې به د ناقانونه ودانیو جوړول ډیر کړي. له دې سره ملګرو ملتونو ویلي د غزې له رفح نږدې 1 میلیون بې ځایه شوي فلسطیني وګړي په کنډوالو کې له سخت بشري وضعیت سره ژوند کوي. د دې تر څنګ د نړیوالو رسنیو د راپورونو له مخې په غزې کې د اسرائیل او حماس ډلې جګړه په شدت دوام لري چې زرګونه خلک یې له سخت بشري وضعیت او د مرګ له خطر سره مخ کړي دي. د بداسې حال کې ده چې په غزې کې له نږدې 9 میاشتو راهیسې د اسرائیلي ځواکونو په بریدونو کې څه باندې 25,500 کسان مړه شوي او شاوخوا 80,000 نور ټپیان شوي دي. او وروسته خبر دا چې پاکستان له قرغزستان څخه زرګونه خپل زده کړیالان راایستلې دي. د دې هیواد بهرنیو چارو وزارت چارواکو ویلي له قرغزستان څخه تر اوسه شاوخوا 3,000 زده کړیالان پاکستان ته لیږدولي دي. چارواکو څه هم په قرغزستان کې اوس وضعیت عادي بللې خو زیاته کړې ده چې د خوندیتوب لپاره پاکستاني زده کړیالان بهر کړي دي. څو ورځې وړاندې یو شمېر قرغزستاني وګړو د پاکستان نورو بهرنیو زده کړیالانو سره د تاوتریخوالي په پیښه کې د 14 پاکستانی زده کړیالانو په ګډون 3 بهرني زده کړیالان ټپیان کړل. خبرنامه هم دومره ولامل تیمانه نه تر بیا خېچاله.